سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. تاسو موږ ستاسو د CSS د کلاس 14 درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو بیا هم یو ځل په ټیکسټ فارمیټینګ باندې کار کوو. په مخکنی دوه درسونو کې هم موږ تاسو په ټیکسټ فارمیټینګ کې چې کوم مهم موضوعات په هغوی کار کړی دی. نن راځو یو څه پاتې موضوعات موږ سره په ټیکسټ فارمیټینګ کې په هغې باندې هم کار کوو چې په هغوی کې لومړنی چې کوم دی موږ سره د لاین هایټ دی. د لاین چې کوم هایټ دی په دې باندې موږ تاسو کار کوو. ګورئ د لاین هایټ property is used to specify the space between lines. تاسو کولی شئ دې په استعمال سره د لاینونو ترمنځ چې کوم فاصله ده یا سپیس دی د یې کنټرول کوي. د دې لپاره تاسو کولی شئ بیا د اندازو څخه مختلف اندازو څخه استفاده وکړئ، خو تر ټولو زیات چې کوم استعمالیږي هغه د پکسل په اساس دی. فرض کړئ راځئ په عملي ډول ستاسو سره درښیم. ما سره دلته یو پیراګراف ټیګ دی او په دې کې ما دومره رینډم ټیکسټ اخیستی دی او په دې کې ما سره مختلف لاینونه موجود دي او زه دې سیف کوم. نو ګورئ موږ سره لاینونه چې کوم ټیکسټ دی موږ سره ټول په دلته راشي. اوس د دغه لاینونو ترمنځ چې کوم فاصله ده د هر لاین ترمنځ که چیرې تاسو دا یې زیاتول غواړئ یا یې کمول غواړئ نو دې لپاره تاسو کولی شئ د لاین هایټ څخه استفاده وکړئ. تاسو کولی شئ راشئ خپل CSS ته، لومړی زه راځم خپل چې کوم ټیګ دی دی انتخابومه، سلیکټ کوم او دې نه وروسته زه ورته وایم چې د لاین هایټ دی باید موږ سره 10 پکسله اوسي او کله چې زه دی سیف کوم او زه راځم بیرته خپل ویب پیج ته نو ګورئ د 10 پکسلو په اندازه به دی موږ سره سپیس ولري. هو اندازه به لږ کم شوی اوسي ځکه دې نارمل اندازه تقریبا 20 پکسله وي که 30 پکسله وي. تقریبا نارمل اندازه د دې 18 یا 19 پکسله اوسي. که چیرې دی نور هم زیاتول غواړئ ګورئ 30 پکسله موږ 100 پکسله نو د 100 پکسلو په اندازه به هر لاین زموږ فاصله ولري یا نورې هم زیاتولی شئ چې څومره ستاسو اندازه فرض کړئ زه راځم 500 پکسله کوم نو د هر لاین ترمنځ چې کومه فاصله ده دی به د 500 پکسلو په اندازه واوسي. او که چیرې تاسو کمول غواړئ نو ګورئ 0% یې کوي دغومره اندازه به موږ سره دې څه شی شي راشي. اوس ګورئ بیخي د یو بل په سر راغلل. یا نور هم کمول غواړئ ماینس نه راوستل غواړئ -10 پکسله نو ماینس نه هم تاسو کولی شئ استفاده وکړئ. -1 پکسل دغه چې دی تر ټولو اخرنۍ اندازه ده د ماینس. او که چیرې تاسو 0 ولیکئ نو بیخي به بیا موږ سره فاصله نه لري او 1 پکسل اندازه بیا موږ سره دغومره اوسي. همداسې 4 پکسل اندازه همداسې چې څومره ستاسو خوښه وي پورته کولی شئ او ښکته یې هم راوستلی شئ. بل چې کوم مهمه موضوع دی موږ سره هغه د ټیکسټ ډایرکشن دی. صحیح ده؟ According the text direction property, the direction property is used to change the text direction of an element. د دې په واسطه موږ تاسو کولی شو د یو ټیکسټ ډایرکشن چینج کوو. ګورئ که چیرې تاسو مایکروسافټ ورډ ویلی اوسي نو هلته هم دا موضوع موږ سره شته دی. کله چې موږ تاسو پښتو لیکنه کوو نو زموږ او ستاسو ټیکسټ چې کوم دی هغه باید رایټ ټو لیفټ اوسي، یعنې د رایټ طرف نه باید لیفټ طرف ته لاړ شي. او چې کوم موږ سره انګلیش ټیکسټ دی دی باید د لیفټ طرف څخه رایټ طرف ته لاړ شي. راځئ په مایکروسافټ ورډ کې هم زه تاسو ته په عملي ډول ښیم چې دی موږ سره څنګه کار کوي او بیا به په CSS کې هم وګورو چې د دې استعمال موږ تاسو په عملي ډول څنګه ترسره کولی شو. نو ما سره مایکروسافټ ورډ خلاص شوی دی او زه راځم یو بلانک ډاکیومنټ اخلم. بلانک ډاکیومنټ اخیستلو نه وروسته ګورئ اوس کله زه پښتو ټیکسټ انګلیش ټیکسټ لیکم نو ګورئ دې چې کوم ډایرکشن دی دی موږ سره د لیفټ ټو رایټ دی، یعنې لیفټ طرف نه رایټ طرف ته زموږ ټیکسټ چې دی حرکت کوي. خو که چیرې زه سیم کار پښتو لیکنه ترسره کول غواړم، فرض کړئ زه راځم دلته پښتو لیکنه کول غواړم نو د دې لپاره باید زموږ او ستاسو چې کوم ډایرکشن دی دی باید لیفټ ټو رایټ نه رایټ ټو لیفټ اوسي. نو دې لپاره که چیرې تاسو اوس رایټ ټو لیفټ انتخاب کړئ نو اوس تاسو کولی شئ ډېر په نارمل ډول خپل پښتو لیکنه ترسره کړئ یا هم عربي لیکنه یا هم فارسي لیکنه دی ټول موږ سره رایټ ټو لیفټ باید واوسي. نو په ویب پیجز کې هم داسې خو نه ده چې همیشه موږ او تاسو په پښتو باندې خپل هغه کوو ویب پیج په انګلیش باندې همیشه خپل ویب پیج جوړوو. اکثره وخت داسې کېږي پښتو یو ویب سایټ جوړېږي یا په دري یو ویب سایټ جوړېږي یا هم موږ سره یو ویب سایټ چې کوم دی په عربي ژبه جوړېږي. نو دې لپاره باید موږ او تاسو د رایټ ټو لیفټ یا د RTL نه استفاده وکړو.
فرض کړئ زه راځم دلته موږ تیار لیکنه ترسره کړې ده زه غواړم زما لیکنه دی لیفت ټو رایټ نه اوس چې کوم دی لیفت ټو رایټ دی زه غواړم دی د رایټ ټو لیفت راشي موږ سره نو دې لپاره زه لومړی خپل ټیګ انتخابوم ټیګ انتخابولو نه وروسته زه راځم قوسونو کې دننه ورته لیکم چې زموږ چې کوم ډایرکشن دی دی د باید LTR ونه اوسي RTL دی اوسي یعنی رایټ ټو لیفت دی اوسي راشي RTL ورته ولیکئ دی سیف کړئ اوس ګورئ زموږ د رایټ طرف نه لیفت طرف ته ټیکسټ چې کوم دی روان دی او که چیرې زه غواړم دی د بیرته موږ سره لیفت ټو رایټ شي نو تاسو به ورته LTR لیکئ دی اوس موږ سره لیفت ټو رایټ شو نو تاسو بیا خپل عملی وګورئ پښتو ټیکسټ پکې پیسټ کړئ او د دې ټیکسټ ډایرکشن چې کوم دی د لسان سره وګورئ چې څنګه کار کوي موږ سره دینه وروسته ټیکسټ فارمیټینګ کې موږ سره د ورډ سپیسینګ په نوم یو پراپرټي دی چې دی هم ډیری زیات استعمالیږي ګورئ دې درسونو نه مخکې موږ تاسو په مخکیني درس کې په لیټر سپیسینګ باندې کار کړی و چې هغې به موږ تاسو د لیټر سره منځ کوم فاصله و دی به یې زیاتوو یا به یې کموو خو د word spacing property is used to specify the space between the words in a text دی موږ سره بیا د words ترمنځ چې کوم فاصله دی دی کنټرولوي تاسو کولی شئ دې کې هم د پکسل په اساس واچوئ یا یې ماینس په اساس هم اچولی شئ چې ماینس یې کړئ یا یې دومره زیات کړه پلس په اساس فرض کړئ ما سره چې کوم دغه ټیکسټ دی زه راځم دی دې ځای نه کټ کومه دغه موږ سره یو ورډ شو دی موږ سره بل ورډ شو دی بل ورډ شو دی بل ورډ شو دی بل ورډ شو دی بل ورډ همداسې ټول ورډس دي موږ سره مخکې چې کوم موږ تاسو ویلې هغه د چې کوم لیټرز دي د هغې ترمنځ اوس دغه موږ سره یو لیټر دی دا دوه لیټر درې لیټرز همداسې لیټرز دي خو ورډ چې کوم دی یوه پوره کلمې ته ویل کېږي اوس چې کله تاسو غواړئ د کلمو ترمنځ چې کوم فاصله دی دی کنټرول کوئ نو دې لپاره تاسو کولی شئ د ورډ سپیسینګ نه استفاده وکړئ ورډ سپیسینګ څومره دی باید اوسي 10 پکسله تاسو دې سیف کړئ نو ګورئ د هر ورډ ترمنځ به د 10 پکسلو په اندازه سپیس راشي موږ سره نورې هم زیاتول غواړئ دلته یې کولی شئ زیات کړئ 40 پکسله هم یا د 40 پکسله نه 80 پکسله اوسي ګورئ د هر ورډ ترمنځ چې کوم دی 80 پکسله 100 پکسله زیاتولی شئ نور هم یا یې کمول غواړئ فرض کړئ ورته ماینس 10 پکسله د باید دی اوسي نو ګورئ ماینس 10 پکسله موږ سره دی شو که چیرې نورې هم زیاتول غواړئ ماینس 100 پکسله نو ګورئ دغه طریقې سره به بیخي موږ سره دی پوره کېږي ماینس 10 پکسله ګورئ دغه شکل کې به دی موږ سره راځي نو په دې طریقې تاسو کولی شئ د ورډ ترمنځ چې کوم سپیسینګ دی دی هم له ځان سره کنټرول کړئ بل چې کوم دی موږ سره دې ته موږ تاسو ټیکسټ شیډو ویلی شو شیډو خو تاسو پېژنئ هم چې سیوري ته ویل کېږي نو کله چې تاسو غواړئ خپل د ټیکسټ د څلورو خواو ته یا یو خوا ته شیډو اډ کړئ نو تاسو کولی شئ د ټیکسټ شیډو پراپرټي نه استفاده وکړئ ګورئ د ټیکسټ شیډو پراپرټي adds shadow to the text د ټیکسټ شیډو چې کوم پراپرټي دی زموږ ټیکسټ چې کوم دی شیډو اډ کوي فرض کړئ زه غواړم چې زموږ دغه ټیکسټ کوم دی شیډو دی ولري نو تاسو کولی شئ ټیکسټ شیډو ورته ولیکئ د پراپرټي دی دلته ورته ډایرکشن ولیکئ چې څومره مسافه دی ولري د هرې لوري نه کله چې مسافه تاسو ولیکئ هغې نه وروسته چې کوم رنګ دی باید اوسي هغه تاسو کولی شئ دلته ورته ولیکئ فرض کړئ زه غواړم چې زما دغه ټیکسټ چې کوم دی دی د شیډو ولري زه خو راځم لومړی زموږ چې کوم ټیکسټ دی له دې ساحې څخه کمول نه وروسته دی هم زه دې نه ډیلیټ کوم او دلته ورته یو ټیکسټ لیکم فرض کړئ ما خپل نیم ورته ولیکه او زه دی سیف کوم نو اوس به موږ سره نیم دلته موجود اوسي او چې کوم سپیسینګ دی زه هم سیف کوم سپیسینګ به هم موږ سره دلته ختم شي نو اوس که چیرې زه په دې کې شیډو راوستل غواړم نو دې لپاره به زه ورته دلته لیکم ټیکسټ شیډو لیکل نه وروسته به موږ او تاسو په دې کې فاصلې اچوو لومړی د ټاپ نه د څومره فاصله ولري بیا د لیفت طرف نه څومره فاصله ولري زه ورته یم چې د ټاپ نه د 4 پکسله چې کوم دی فاصله ولري او د لیفت څخه د 8 پکسله فاصله ولري کوم رنګ دی باید اوسي ریډ کلر دی زموږ شیډو باید اوسي دی سیف کې وګورئ تاسو دومره فاصله موږ سره دی لري که چیرې تاسو دلته یو بله پراپرټي هم اډ کړئ فرض کړئ زه ورته یم چې 10 pixels نو دی به د دې بلرنس چې کوم دی دی به د دې بلرنس موږ سره کنټرول کوي چې دې بلرنس باید څومره اوسي که چیرې زه دی نور هم زیات کړم نو ګورئ بلرنس به بیخي زیاتېږي موږ سره او که چیرې زه دی کمومه فرض کړئ 4 پکسلو په اندازه نو ګورئ بلرنس به دې دومره اوسي یو پکسل نو بلرنس باید دغسې واوسي موږ سره نو که چیرې درې پراپرټیانې اډ کوئ په دې کې نو زموږ چې کوم د ټیکسټ شیډو دی دی به د دې چې کوم بلرنس دی دی به زیاتېږي موږ سره او که چیرې فاصلې زیاتول غواړئ
نوره به هم فاصله مو سره زیاتېږي. فرض کړئ زه دا 1 پکسل کوم، د 1 پکسل په اندازه به د لیفټ څخه فاصله ولري او د 1 پکسل په اندازه به د ټاپ څخه فاصله ولري. نو اوس ګورئ موږ سره شاډو په ډېر ښه شکل سره راغی. او که چیرې زه دی 10 پکسله کم نو ګورئ اوس به موږ سره دی چې کوم بلرنس دی دی به نور هم موږ سره زیاتېږي. او دغلته تاسو کولی شئ یوازې ریډ کلر نه مختلف نور رنګونه ورته اپلای کړئ. فرض کړئ زه ورته یم ګرین کلر، دغه کلر دی اوسي دی سیف کې. اوس وګورئ ګرین کلر به ولري. دا بلرنس یې لږ کم کړئ له ځان سره 1 پکسل په اندازه یا 3 پکسل په اندازه د بلرنس ولري. نو په دغه طریقې تاسو کولی شئ بیا د ټکسټ شاډو نه هم استفاده وکړئ. دا اوس موږ ستاسو د ټکسټ فارمیټینګ مربوطه یو څه موضوعات ان شاء الله د ټکسټ فارمیټینګ مربوطه چې هم څه مهم موضوعات هغه ټول موږ تاسو ویلې. دا زموږ تاسو د نن ورځې درس کوشش دا کوي CSS کوم تاسو چې کوم سیریز دی تعقیبوو. خو بله مهمه خبره په دې کې دا دی چې تاسو باید په پروژو عملی پروژو باندې هم کار وکړئ. نو زما په خپل یوټیوب چینل باندې ویب ډیولپمنټ مربوطه چې کوم پروژې دي دی هم ما اپلوډ کړي. دغه موږ سره پروژې دي مختلفه، د کالکولیټر جوړول دي، دا نور پروژې دي، د فیسبوک کلون جوړول دي، یا نور ډېرې پروژې هم را روان دي زه خپل چینل ته اپلوډ کوم. نو کوشش وکړئ کله چې هم CSS تاسو زده کول غواړئ چې څومره یې کولی شئ په عملي ډول زده کړئ هماغومره به ستاسو لپاره ښه واوسي. دا اوس موږ ستاسو د نن ورځې درس تر بیا ښه وخت.